سلام شرازو بسم الله الرحمن الرحيم پیج لاوټ منی متیر کې ویل و نن براسو موږ تاسو فارمولا باندې وکړو کوم ګوریف د اکسل اغمن او اساس شې دي هغه فارمولا ده فارمولې هدف دا دی چې تاسو څوک متون باندې خاص عمل اجرا کړئ او نو رزلټ ترلاسه کړئ اوس نو فارمولې مختلف ډولونه لري موږ تاسو به ان شاء الله یوارې دغه فارمولا کې یا دغه کم کمانډونه چې موږ لرو دغه بټول موږ وایو بیا ورسته موږ تاسو اکسل په پای کې فارمولا باندې جلا کارو تقریبا 15 پاج روز موږ پراغه باندې کار کوو ځنې فارمولې زده کوو هغه مهم فارمولې دلته فارمولې ډېرې زیات دي چې د مختلف بخشونو لري فاینانشل فارمولې د چاغه مولان د پیسو سره سره کار دی لوجیکل فارمولې باندې کې د ټیکس سره د ډیټ ان ټایم د فارم لوک اپ ان ریفرنسز دی ریاضیکي او مات ان ټریک دی ام مور پرکشنز کې به انجینرینګ او د ځنې مهندسي فارمولې تاسو کولای شئ پیدا کړئ او پراغه باندې کارو موږ تاسو د دې څخه یوازې څو مهم فارمولې نوای چې ان شاء الله کله چې موږ تاسو د کمانډونو خلاص کړو بیا پراغه باندې وکړو راځو موږ تاسو ډیفاین نیمز څخه استفاده کوو شروع کوم ډیفاین معنا تعریفول او نیمز نمونه ډیفاین نیم په مرسته باندې تاسو کولای شئ چې د اکسل یو سیل په مشخص نوم باندې اکسل ته رو پیژنې اوس که زه راځم ته یو ټیبل جوړ کړم د مثال په ډول سره زه راځم ورته وایم چې دلته زه امپلایي د امپلایي نوم لرم او دلته فیصلا باندې د ډې څو ورځې کار کړی دي او فر ډې چې د ورځې زه دلته څو معاشر کوم هغه زلته لیکم او دلته غواړم چې د ټوټل پیسې معلوم کړم چې ټوټل څو پیسې کیږي اوس غزراس دلته امپلای نوم د مثال په ډول احمد دی ورته وایم چې د زمر سره 250 ورځې کار کړی او په هر ورځ باندې 300 او 40 افغانۍ ورکوم نو ټوټل زه غواړم چې راو باسم نو زه بلته مساوي لیکم ورته وایم چې دغه پر ډې سره واخله ضربه کده کم سل سره د ډې سره نو دته مکمل ماش 5500 او 40 افغانۍ کیږي دا خو مره وېستل اوس که چیر زدار کم کار کوم چې په بل شټ کې دغه دواړه عدد سره جمع کوم زه غواړم دلته د ټوټل پیسې معلوم کړم نزدک بر اعظم دلته مساوی به لیکم بیا بر اعظم شیټ 1 ته الته به پر ډے انتخاب بم بیا به نظر بالا مل لیکم بیا به ډیز انتخاب بم تل کوم نو رزلټ موږ په بل شیټ کې راوته کوم سوز نست تاسو کولای شئ دیوشه ډاټا راوخه بل شیټ کې جمع کړئ ضرب کې تقسیم کې عمل اره پرم نور بنجره کولای شئ خو اوس دلته په دې شیټ کې مت نه مل میجداد چې چیز د زر باسل دی درته مل میجیم نرمال میجر او بل سوند دا و چې زکل دا پرملای جره کوند پرملای پی جره کول کې موږ د سسن زو پلاغه شرط تل نه مال ته ملي کل بیا بل ترتل یو سسن زو نو دا کار دا سنتیا دا پر موږ د نیم ډیفینیشن څخه کار اخلو او اکسل ته مشخص نه باندې یو سلور پیج نو بیا اکسل دا غسل په مغه نه باندې پیج نیم اوس ګوري هر سر خپل ځان ته د دې نوم ډی 7 دی د دې نوم ای 3 دی خو د دې څخه علاوه که زموږ په خوښه غواړو چې نو مارکون دغه د پر موږ د ډیفاین نیمز څخه استفاده کوو نو راځو زور ته وایم چې دا غسل د زغوان چې مشخص نو مارکم څو نمبر کوم ډیفاین نیم باندې کلیک کوم ورته وایم چې دته نو مارک ډیز څو نو مارک ډیز سکوپ د په کوم ځای کې تاسو ته وایي نو سکوپ ورته انتخاب وشي چې ورک بوک مکمل ورک بوک کې حساب سي شټ 1 کې انتخاب کې واز په شټ 1 کې سبتي خو بل شټ کې بعد شنه استعمال دلای او که شټ 2 انتخاب کې واز په شټ کې استعمال دلای زه په شټ 1 کې بنه استعمال دلای زرته چې هغه مکمل ورک بوک په ټول شټ کې استعمال سي کمنټ اضافه معلومات او ریپرس ټو دغه سل چې دی یا دغه نوم چې دی کم سل تر راځي دی په شټ 1 کې اچ نسل ته دراځي دی اسامه ته در نیم پښه سو پسنامه سره د ډې په نامه سره دغه بس غوړم چې نو مرکم مرتم دغه پر ډې نو میسي دی هم دغه نوم ته ورکم او زه کول سم په ډېر اسانه سره هر ځای چې دی هغه مجمع په اسانه سره بس زه ضرورت نلرم چې هغه سل نو انتخاب کوم ضرورت نلرم چې بیسلا باندې هغه سل ادرس پیدا کوم ډایرکټ ځلیکم په مساوي رواخله ډیز چې رواخله ډیز هغه سره مرسته نه مرکړې وو ډیز پام زر به کچې سره د پر ډې سره ما زه غنوم نه ځلیکم ځکه چې دې ما دا غنوم نه ورکړې دي انټرې کوم ته هغه سي جواب راوځي یعنی اوس د سري کزل ته ودرل مته سیمل مشته د ډیز زر به پر ډیز حاصل دي نه دا د احسان لار چې شکایت اسول ده دې نمونه کاټ اسول دلته راځم دلته کوم چې جامې کوم په سلا باندې مات نرمال مرچا غسلونه چیر پراته دي پکه مکات باندې ضرورت نرم چا غشتم لاړم نو سانې کار کوم ورته وایم چې مثال په ډول سره وسل جوړم ورته وایم چې ټوټل سلری ټوټل ماشي 200 د درځم لیکم نو مساوي ورته وایم چې ډې سلا واخلم هغه سپوکم ضرب کم چې سره د فر ډې سره انټر کم نو د سلری 5500 اصل مرته ماغه اصل راوځي خو دلته تاسو کوی پرمل کې مشه ډېر اسان تر ما مست کیږي چې دا غسل چې دی دا چې د ډیز ضرب پر ډیز یا پر ډې چې شي هغه مجمع ده نو اوس مرته تاسو اسان تر ما مست کیږي ګټه مو چې موږ په ار ځای کې چې په اسانه سره دا غ سلونه په پرمل کې استعمال ولای شو او که پرمل کې استعمال شي به ماته معلومات چې دا کم کم سلونه مجمع ده انده غسونس
مخنیوی ته ډیر هدف پروسه نو ان شاء الله ډیفاین ام ګټ او وظیفه مزداس یوز ان فارمولا ساده لکه موږ چې اوس په فارمولا کې استعمال وزور غواړم چې دا غسل ته هم یو نمبر کم او تم دا ډیفاین کم پس نه مسر ته ټوټل سلری دا غنو مې سیدی دا په ټوټل سلری سره وپیژنه زه غواړم چې ټوټل سلری پر واده باندې تقسیم کم نو مساوی لیکم خپل دا غنو نمو لیکي یل تر اس یوز ان فارمولا کم تاسو کوځو تم ټوټل سلری را واخلم تقسیم کم پر دوه باندې دا رقم تاسو کولای شئ نو یوز ان فارمولا په خپل هغه نوم لیکي یل تر دلارن تاسو کولای شئ یو عدد یا پیسې باندې ډیفاین شوی نوم په فارمولا کې سم کوي اوس موږ درې نوم ډیفاین کړی دي ڈیز پر ڈیز او ټوټل سلری یوز ان فارمولا بل کریټ فرام سلیکشن اوس کدا چې پښتنه را پیدا کیږي د مثال په ډول زه لاس دانې نمونه لرم یا پیسې باندې د میاشت نمونه بزلته ولیکم منس او راځم سلری د میاشت سلری د لیکم د مثال په ډول د جنوري سلری دا غره کم د فبروري سلری مثال دا یو شخص سلری ځلې کم تر کم ځای پورې تر ډیسمبر پورې زه غواړم چې دغه سلته نمونه ورکم د میاشت نمونه ورکم که زه راځم انسان لاندې تور توایم چې ته داس کار وکړه چې دغه سلته پیسې جنوري نمبر کړه لیبل د فبروري نمبر کړه دا که دوله سواره بزلا نوم ډیفاین کوم څه سنځم دي دا کار ان څور بزلا نوم ډیفینیشن کوم دوله سواره نو خو بیا ډیر وخت نسی زه دا ډیفاینون ډیفینیشن ډیر وخت نسی زه واسانه کار کوم و ما خو نمونه دا ټول لیکل دي سلری می هم ټول لیکل سلری مزه ولیکم ته 2000 ولیکم 15000 ولیکم دا غ رقم 10000 به ولیکم دا نور به دا غ رقم سي رخصت کړم مختلف سلری یعنی موږ درو نو زوس کدا غټو هر وخت جلا جلا نمبر کوم خو بیا ډیر وخت نسی نو کریډ پرام سلیکشن په دې معنی نه چې تاسو یو صحه ورته انتخاب کړئ او دا غ سلیکشن څخه اتوماتیک د خپل نمونه ورکړي نو ما سره دواړه کلمونه انتخاب کړل کریډ پرام سلیکشن ته ورته وایم نو تاسو مرته خو یو شی غواړئ د دغه سلونو چې تاسو د سلری سلون ته غواړئ نمونه ورکړي د دې اغلیبلز په کم ځای کې لیکل شوی دی د دې په چپا کلم کې لیکل شوی دی په بټم را کې لیکل شوی دی په ټاپ را کې لیکل شوی دی په رائټ کلم کې اوس یې لیکل شوی دی لیفت کلم کې لیکل شوی دی نو لیفت کلم ورته انتخاب وکړئ که کوی نو زه د سلم چې سو اگاسو د دې سلم چې سو مې دا نمونه اوتوماتیک ورکول شوی دی د دې سلم چې سو فبروري اوس تاسو کولای شئ هر ځای په اسانۍ سره پربلیک استعمال کړئ زه غواړم چې د یو شخص ماشا سره جمع کړم ورته وایم چې داسې وکړه چې د جنوري میاشتې ماش جمع کړه د دسمبر د میاشتې ماش سره نو ټوټل څه څه دی زره درې سوه درې دېرش د کوم کوم میاشت ټوټل مرا وایستل د جنوري او دسمبر د میاشتې ته زه اوس کولای شم د هر میاشتې ماش د پاسنې سره در معلوم کړم د مثال په ډول زه غواړم چې د نومبر د میاشتې ماش ولیکم نو داسې مساوي کوم د نومبر سره چې سره نومبر سره نومبر میاشتې ماش څه دی ولې زره تاسو درې دېرش ان شاء الله سن پخلاسو نو کریډ پرام سلیکشن دی سلیکشن څخه دا نمونه ورته ډیفاین کړ د دې څخه ورسته نیم منیجر په ایکسل کې موږ ګورو کم کم نمونه موږ ایکسل کې ډیفاین کړی دي نو نیم منیجر هغه ټول تشکر کوي اپریل اگست ډیز دسمبر فبروري جنوري جولای دا هغه ټول نمونه چې موږ ډیفاین کړی دي کولای شو دې بیرته ایډیټ کو ډیجیټ کو او دې په اړه معلومات لاس راوړو نو دلته نیم منیجر هغه نمونه لیست مکمل موږ تشکر کوي چې موږ دلته ورته ډیفاین کړی وو ته پیژندلې داغه سره ته پسې ٹریس پریسیڈنس او ٹریس ڈیپینڈنس ٹریس معنی ته کې بول پریسیڈنس او ڈیپینڈنس پریسیڈنس چې یو شی په دیو پیسلا باندې یو ائټم په بشپړ پر مربوط وي او ڈیپینڈنس یو ائټم وي په هغه نور شان مربوط وي لاندې دا حاصل او جز اوس غزر اسن د فرمولا استعمال کوم مثال بډاو سره یو فنزه و اته نه او بیا څوارلس او راځم ملته مساوی لیکم مرته وایم چې داس وخت د بیا را واخلم تقسیم کړه پر دوه باندې او بیا ضرب کړه په دې 15 کې نو مرته به جواب راوځي او بیا راځم دلته وایم چې مساوی او را واخله جمع کړه د اتو سره بیا جمع کړه د 15 بیا جمع کړه د یو سره نو مرته جواب راوته یو وشت او سټریس پریسیډنس داس وای کته چیر داس کار ولرې یو اصل ته لیکلې وي او غواړي چې دغه ځونه معلوم کړي نو ټریس پریسیډنس دا اصل مالیکلي ګوره دا خو ډیر زیات لرو نو دې اوتوماتیک هغه سلون راته پنه شکه چې دغه ډاټا د دغه سل د دغه سل د دغه سل د دغه سل څخه لاس راغلی دا د ټریس پریسیډنس وظیفه ده او ټریس ډیپندنس به تاسو وایي دا بیا ما استعمال کړی دی په یو فارمولا کې نه پېژنم چې دا فارمولا ده دا فارمولا ده دا فارمولا ده کدا فارمولا ده نو ټریس ډیپندنس ورته د انتخاب نو دې اوتوماتیک وځ دغه عدد په کم سل کې استعمال شوی دی په دې سل کې استعمال شوی او ریمو ایروز دا نشانونه چې تاسو د پریسیډنس ډیپندنس لپاره جوړ کړل دا لمنځه سه ریمو ټوله سه یو واز د پریسیډنس لمنځه سه واز ډیپندنس تاسو ته ټوله لمنځه سه بیا دا به څنګه کلیئر وي شو فارمولا کچې تاسو انتخاب کړئ دا ټوله فارمولا چې تاسو اجرا کړی وي هغه د رزلټ حالت خو د فارمولا په شکل ته وبخ مدش کار کیږي په شکل کار کیږي فارمولا په حالت باندې نو شو فارمولا باندې کلیک کوم نو تاسو کړئ ټوله مرته فارمولا په شکل کار کیږي مساوي بي 10 بي 11 بي 9 او بي 8
نو ټول امر سپیشل کوشش کړی دا پرمل هغه رزلټ هم نشکار کیږي هغه شه پرمل ډی اکټیویټ کو نو بیرته مرته رزلټ نشکار شي ایرر چیکینګ هغه وخت موږ استعمالو کله چې په پرمل کې غلطی راځي ته مثال بډا حضور ته وایم چې داس کار وکړي چې ای ڈبل اے جمع کرل نه نیو سره آیا دا کار کیدای شي نسکه ځکه خط او لیکنه ایس وخت نه جمع کیدل داس په پرمل کې غلطی راځي نو تاسو به راځي ایرر چیکینګ ته ایرر چیکینګ کې موږ څلور سټیپ لرو ایرر چیکینګ د چیکل راسو پاول کې هیلپ ان دس ایرر آن لائن کتا اس غواړ چې کوما کې هیلپ تر لاسه کینو هیلپ ان دس ایرر تاسو بل براوزر کې د هیلپ وینډو را خلاصي الته تاسو کولای شئ یو هیلپ تر لاسه شو کلکولیشن سټیپ دا کلکولیشن سټیپ ماته اجرا کینې به کم قدم کې غلطی راغله دی ګورل ته دا هر قدم د پرمیت اجرا کیږي ګورې پر ازي کې تاسو دا شی ذکر یو پرمیت تاسو دا کوي مساوات واغ دا قدم په قدم باندې واره یو کار کوي بیا بل کار کوي قدم په قدم باندې پرمیت ایوالویټ کوي ساده کوي نو دلته ایوالویشن کې تاسو راځي پرثم چې اول کې ا کې باندې ځکه غلطی راغله نه نیوي جمع د غلطی نو به ته غلطی سول نو غلطی دې مرته معلوم سول چې په اول کې مات کې غلطی و نو دلته په شو کلکولیشن سټیپس کې کوم مرحله چې پر دغه پرمیت باندې جراسي وي دا غلطه ښکارا کوي اگنور ایرر دا غلطی دا غس پریش دا کارم پلر نور ایڈیٹ ان فارمولا دا غلطی په فارمولا بار کې ایڈیٹ کړه فارمولا بار کې اتوماتیک ایڈیٹر خلاص دی به تاسو کولای شئ په خپل خوښه باندې فارمولا ایڈیٹ کې نمبر به تاسو فارمولا سره کم سی سی نو دا ایرر چیکینګ وظیفه ده پریویس هم نیکس مورس باندې تاسو کو دی غلطی څخه بل غلطی پر لاړ سی او ټریس ایرر ټریس ایرر به تاسو وای غلطی خو را منځ سوی ده په سلا باندې کزل تر اسه مساوی ولیکم او ته چې دا غسل ضرب ک ل البته دا زم غلطی وکړه مساوی ورته هم چې دا غسل ضرب کله د سل سره بیا جمع کله د سل سره انټر نو دا خو غلطی راغله زه غواړم چې معلوم کوم چې دا غلطی به کوم ځای کې راځي سوی ده نو دلته تاسو ځي پر ټریس باندې کار کوي نو ټریس وای چې دا غلطی په دا غسل کې ده په کوم سل کې ده په دې سل کې ځکه دا نور سل نو اوکی دی هغه سم دی کوم سل نهسته غلطی په کوم سل کې ده په دې کې نو ټریس ایرر هغه سل تاسو په نشکې چې په کوم سل کې تاسو غلطی ولري ټریس ایرر د دې سره ورسته پسې ایوالویټ فارمولا ایوالویټ فارمولا دا سوای زرا زم بدلته یو فارمولا لیکم مساوی ورته وامه چې دا غادات جمع ک له دا غادات بیا کوس خلاصوم ورته وام بیا د بازار بل مو لیکو ورته هم دې ضرب ک کوس خلاصوم ورته وامه چې و جمع اویا کوس بیرته بندوم بیا تقسیم علامه لیکم ورته وام چې پر دې تقسیم ک پسې نو فارمولا موږ ولیکل یو غټ فارمولا ده زه غواړم چې په دې کې معلوم کوم چې اول کمی عملی اجرا کسي دا فارمولا په کوم کوم قدمو باندې اجرا شو کوم کوم سټیپ سره نو ایوالویټ فارمولا باندې کلیک کوو ایوالویټ فارمولا کې دا توای چې اول موږ راغلو ډیس چنسل مو کوي وام سیدا غو ګورم هغه کې وښتو بیا مو ډی 12 وکړي هغه کې اوه داغه مو داغه سپری شول بیا مو بی 10 وکړي هغه کې اوه بیا مو بی 13 وکړي هغه کې بیا بیا مو دې دوه سره جمع کړل نو اوه بیا شو او بیا دا رقم راغلو دا هوا به مرواصل چا سره زرب کړل دا او سره زرب کړل بیا مو څوارلس وخت آی څلور سره وخت په آی څلور سره کې یو سلو اتا یو زر او وسو در دېش اشاره سي درې درې دا کې متنه بیا مو پنځه سونه دېش راواصل پر دې مو تقسیم کړل هغه جواب مې راواصل دی یو سره جمع کړي نمبر ما جواب راغلی 20.030 دا جواب راغلی ریسټارټ بیت سره شروع کیږي ایوالویټ فارمولا هغه فارمولا تاسو سټیپ بای سټیپ ښکار کوي چې کم کم قدمونه یا کم کم کارونه په دې فارمولا کې سره کنسول اجرا شو او اخیری واچ ونډو تاسو سپایچ راکې لکه په ورډ کې تاسو بوک مارک دلو دی یو لیکنه مې یاداشتول نو واچ ونډو یو سل تاسو په یاداشتوي نو راځي هغه سل ورته پنه شکوي چې دا غسل دی اټ ټو واچ یاداشت کوي اوکي اوکي نو تاسو سره یاداشت شو په شیټ نمبر 3 کې دا رقم آی 14 والیو نیم غلطي پکې دا فارمولا پکې استعمال شوی ته یاداشت شو بل هر وخت تاسو غواړئ چې خپل جوړ یاداشت به سلونه پنه شکوي نو واچ ونډو راځي او ته دا غسل چې ما پنه شکړ دا کم یو دی نو ډبل کلیک ور باندې وکړه دا غسل نو هر څو سلونه تاسو کولی شئ دلته واچ ونډو تیزه پکې ځان لپاره یاداشت کلکولیشن اپشن به ان شاء الله مرتاسو چمارو سبا د خیر پر